السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږه تقریبا تر دیش پور درس لوستی وو. مونږه په ټیکس باندې خبرې وکړې چې قسم قسم انواع لري ټیکس. مثلا بعض ځایونو کې که تاسو درس وایي شپږ قسمه ټیکس تاسو ته وایي، بعض ځایونو کې پنځه قسمه، خو هغه پنځه قسمه ډېر مهم دي. صحیح ده، د ټیکس انواع په افغانستان کې البته مونږ ویلو چې څو قسمه ټیکس لرو، پنځه قسمه. اول مونږ سره بی آر ټی ټیکس و، انکم ټیکس و، رینټل ټیکس و، سیلری انډیویژول ټیکس و، او کنټراکټر ټیکس و. بی آر ټی ټیکس مونږ وویل چې په درې قسمه دی، دوه فیصده چې په حقیقت کې ده څلور فیصده دی، پنځه فیصده او لس فیصده. دوه فیصده که چیرې ته مثلا داسې یو شرکت ولرې، صحیح ده، ستا هغه ګراس رسب چې دی د اووه لکه پنځوس زره روپۍ څخه کم اوسي، اوس نه پوهېږم دا خو بدلېږي را بدلېږي. پخوا اووه لکه پنځوس زره روپۍ، نه پوهېږم اوس پنځه لکه روپۍ پورې، څو روپۍ پورې چې دې نه کم اوسي ګراس رسب ډېر، مطلب مالیه شیان دې ورکړي، تا باندې دوه فیصده ټاکس، دوه فیصده ډایرکټ کټ کېږي، دوه فیصده انډایرکټ کټ کېږي. که چیرې اووه لکه پنځوس زره روپۍ یا پنځه لکه نه پورته اوسي، نو په هغه باندې پنځه فیصده دی. او که چیرې ستا دغه رسټورانټ یا ستا دغه کاروبار چې مثلا لگژری دا رسټورنټ ستا لگژری دی، لگژری په دې معنی فایو سټار، یا د ایرلاین کمپنیانې چې دي، یا د ټیلی کمیونیکیشن کمپنۍ مثلا ایم ټی این، دا نور شیان چې دي، دوی ټول لس فیصده بی آر ټی ټیکس ورکوي. انکم ټیکس شل فیصده دی په نیټ انکم باندې، عاید خالص باندې. او همدارنګه رینټل ټیکس هم ویلو تر لس زره روپو پورې نشته دی، لس زره نیولې تر یو لک پورې لس فیصده دی، یو لک نه پورته پنځه لس فیصده دی. هغه به ته د مال د کور د کرانه کټکې دولت ته به ورکې، صحیح ده. او بل هم ویلو چې چې شي موږ سره سیلری ټیکس دی، پنځه زره روپو پورې نشته، دولس زره پنځه سوه پورې دوه فیصده دی، تر یو لک پورې دولس نه پنځه سوه نه پورته، تر یو لک پورې لس فیصده دی، یو لک نه پورته شل فیصده دی. او بل هم چې ویلو کنټراکټر ټیکس دی که نه، دا هم ویلو چې مثلا ته پنځه فیصده څلور فیصده ټیکس، دوه فیصده به ته ورکوې، دوه فیصده به قراردادي ورکوي پکې. نو دې باندې خبرې کړو. بیا هم په کویک بوکس خبرې وکړې چې کویک بوکس مونږ د خپل بزنس د مینجمنټ لپاره استعمالو. که چېرې ته غواړې خپل فاینانشیل سیستم صحیح مدیریت کړي، دې لپاره کویک بوکس پروګرام استعمالو. دا د انټیټ کمپنۍ تولید دی، یو امریکایي کمپنۍ ده، صحیح ده. سیلز، پرچیز، ایکسپینس، انکم، دا ټول شیان ته په دې کې مدیریت کولای شي. بیا مونږ وویل چې څلور قسمه پروډکټ د کویک بوکس لرو. یو پرو دی، یو پریمیر دی، یو انټرپرایز دی، بل اکاؤنٹنٹ دی. پرو که د یوزر په اساس باندې فکر وکړو، د یو څخه تر درې زره پورې دی کې مونږ استفاده کولی شو. څه معنی استفاده کولی شو؟ اوس د مثال په طور ته یو کمپنۍ کې کار کوي، مالی بخش فایننس ډپارټمنټ کې، تاسو غواړئ چې سرور ولري د کویک بوکس. سرور یو کمپیوټر دی، په هغه کې د کویک بوکس کمپنی فایل انسټال شوی دی، پرو دی پکې. او تاسو دا کسان چې غواړي دا آنلاین د لوکل ایریا نیټورک په واسطه باندې سرور سره وصل شي او کویک بوکس پروګرام استعمال کړي، نو که چیرې ستاسو تعداد د دریو نه زیات اوسي، نو تاسو بیا پرو ورژن نه شي اغوستلی، تاسو ته پرو ورژن کار نه کوي. یعنی که چیرې ستاسو تعداد درې نفره اوسي، تاسو ته پرو ورژن ریکومنډ کیږي، او دا تر درې یوزر پورې سپورټ کوي هم زمان. مثلا رئیس د مالی هم وصل دی، د کمپنی فایل فایننس مینیجر هم وصل دی، او فایننس سپیشلسټ هم وصل دی، درې نفر شو که نه. نو په داسې حالاتو کې تاسو د پرو ورژن څخه استفاده کولی شئ. خو که چیرې ستاسو یو نفر زیات شو، بیا پرو ورژن تاسو ته کار نه ورکوي، بیا پریمیر اخلي. پریمیر کې تعداد د یوزر چې دی، د یو نه نیول تر پنځو پورې دی. یعنی که پنځه نفر است تاسو په دفتر کې، څلور نفر تاسو د پریمیر ورژن څخه استفاده کوئ. د دې ورور په کمپیوټر کې کمی ورژن تاسو سره پریمیر کنه پریمیر. او انټرپرایز چې دی، تر یو نه نیول تر دېرشو پورې زیات هم کار کوي، خو هغه لمیټ چې تعین شوی دی یو نه دېرشو پورې دی. خبره ورسېدلې. او اکاؤنٹنٹ ورژن چې مونږ د پاره استعمالو، که چیرې مونږ غواړو چې د بل چا کمپنۍ آڈٹ کړو، صحیح شوه، هغه مثلا جسٹیفیکیشن وکړو پکې، یا ایڈجسٹنگ انٹریز وکړو، یا د هغه سیستم چې کوم مالی مشکلات لري که نه لري، ٹرانزیکشن کې څه اشتباهات شوي دي که نه. یعنی اکاؤنٹنٹ صرف اکاؤنٹنٹ د پاره، دا کسان چې په فائنانس کې یا په اکاؤنٹنگ کې دوی متخصص دي یا ډېر پوه دي، او غواړي د نور خلکو سیستمونه مالی سیستمونه چک کړي. د قیمت په اساس باندې ارزن ترین پرو دی، ورپسې پریمیر دی، ورپسې انټرپرایز دی، صحیح ده. په ټولو کې اډوانس فیچر چې لري هغه انټرپرایز دی، بیا ورپسې پریمیر دی، او بیا پرو دی. نو دوی باندې مونږ خبرې کړې وې.
بیا مونږ ویل چې کوئک بکس دوه قسمه دی، آن لاین دی او ډیسکټاپ دی. آن لاین په دې معنی چې تا سره باید انټرنیټ اوسي، د انټیوټ یو پورتل دی، هغه ته به ځي، هلته به ځان ته یو اکاؤنٹ جوړوي، په اکاؤنٹ کې به ته ځان ته کمپنی فایل جوړوي لکه ډیسکټاپ ونې کار کوي. صحیح ده، خو د هغه خواله دا ده چې د هر د دنیا په هر کونج کې ته اوسې، ستا کمپنی فایل په کابل کې اوسي، ته کولی شي هماغسې نه وګوري چې نن ورځ مونږ فروشات څومره وو، مصارفات څومره وو، دې هفته کې مونږ ګټه کړې که تاوان کړی ده، ټوشن کتلی شي. او ډیسکټاپ داسې دی چې ته سافټویر به ډاؤنلوډ خپل په کمپیوټر کې به انسټال یې. صحیح ده، او هغه بیا داسې ته نه شي کولی چې دنیا په هر کونج کې اوسي، هغه ته وګوره، کولی شي، طریقې شته دي ورته، خو قانوني نه دي لکه د آنلاین غوند. اوس ته کولی شي مطلب پانی ڈس پانی راشی خپل کمپیوٹر دی چک کی زپ امریکی کی مثلا زما کمپنی فائل پر قابل کلی انی ڈس پوستا بن زکول شندی کمپیوٹر تلاگین شی مو گورما گا بیا بغیر دغن تا سرور کولی شی آن لائن کی خو آغا جدا خرچہ غواڑی لکد آن لائن گونی نو دیکن او بل کوئک بکس منگا ویلو چی فور ماک دی ماک ونڈوز دپارا منگ هم کوئک بکس لرو چی 2019 پر راغل اغن روستا تر اوس صحیح نه دی تولید شوی. دې په باره کې مونږ خبرې وکړې، صحیح شوه، دا دې په باره کې هم مونږ خبرې کړې وې، دا مو ولوستو. او کوئک بکس آن لاین هم لکه کوئک بکس ډیسکټاپ غوندې دا پنځه هغه لري ورژن لري، مطلب هغه لري، مطلب پروډکټ لري لکه هغه کې چې مونږ سره چې اوس ورژن او درې ورژن څلور ورژن او دې کې پنځه ورژن دي. او اول سیلف امپلایډ دی، سمپل سٹارټ دی، اسینشل دی، پلس دی، اډوانس دی. دا اډوانس لکه مونږ سره د انټرپرایز غوندې کار کوي، صحیح ده، او پلس مونږ سره لکه د پریمیر غوندې کار کوي، او اسینشل مونږ سره د پرو غوندې کار کوي. او په ټولو کې هغه ابتدایي مرحله چې د سمپل سٹارټ دی، او سیلف امپلایډ دا هغه کسان چې مثلا بزنس یې بیخي ساده اوسي نو هغه سیلف امپلایډ استعمالوي. نو دلته بیا په تفصیل خبرې کړي، سیلف امپلایډ بیس فور اونر آف اے سمال سروس بزنس دیت رپورٹ بزنس انکم. دې لپاره موږ سمپل سٹارټ سیلف امپلایډ استعمالو. او سمپل سٹارټ چې دی دا هم نسبت دین اډوانس دی دې ورژن نه، صحیح شو، دا هم سمال سروس بزنس لپاره دی. خو هغه کسان چې غواړي خپل ایسټ ټرک کی، لایبلټی ټرک کی، انکم ټرک کی، او ایکسپینسز کپ ټرک کی، دا مطلب نسبت هغه نه بیا دې فیچرې زیات دي. او دې کې مونږ یو نفر کولی شي مثلا اکسس ولري ان دا استفاده کی. که چیرې تا لایسنس اخیستی، آنلاین لایسنس دې اخیستی د سمپل سٹارټ لپاره، دې کمپنی فایل کې همزمان یو نفر کولی شي لاګن شي او معلومات سب کې پکې. که چیرې دوه نفر اوسې نشي کولی همزمان لاګن شي، یعنې زه دلته کابل کې یم، بل ملګری مې بغلان کې دی، یا هغه په دوبۍ کې دی، بل ځای کې، هغه هم هغه ځینې انټرنیټ د طریق نه دې کمپنی فایل ته لاګن کېږي، زه هم لاګن کېږم. خو که چیرې مونږ سمپل سٹارټ ورژن اخیستی، بیا مونږ همزمان دواړه نشو لاګن کېدلی، هغه به لاګ آؤټ کېږي، هغه به کار نه کوي، زه به بیا لاګن کېږم. چې هغه لاګن کېږي، زه به لاګ آؤټ کېږم، هغه به لاګن کېږي. که چیرې ستاسو ورژن سمپل سٹارټ، ځکه دې کې ان اونلی نیډ اکسس فار ون یوزر، یو یوزر کولی شي لاګن شي. او اسینشل چې دی، اسینشل کې لکه دغه غوندې د پرو غوندې یو نه درې نفر پورې کار کولی شي لاګن شي همزمان. ستا یو کمپنی فایل دی، درې نفر کولی شي همزمان هغه ته لاګن شي که چیرې ستا لایسنس د آنلاین اسینشل اخیستی اوسي. او پلس چې دی، دا به تقریبا تر پنځه یوزر پورې کار کوي. سو یوزر پورې کار کوي، پنځه یوزر پورې کار کوي. او اډوانس چې دی، دا به تر پنځه ویشت او یا تر پنځه ویشت څخه زیات یوزر لپاره هم کار وکړي، خو هغه لمیټ تر پنځه ویشت یوزر پورې دی. صحیح شوه، یعنې لکه څنګه چې مونږ ډیسکټاپ ورژن یې درلودل، دغسې مونږ آنلاین ورژن یې هم لرو. او کوئک بکس تعریف خو مونږ مخکې وکړو، ضرورت نشته بیا پرې باندې خبرې وکړو. بعضي اصطلاحات دي چې په کوئک بکس کې زیات استعمالیږي، ترمنالوجي ده. نو دا کامن هغه لغتونه دي یا اصطلاحات چې په کوئک بکس کې استعمالی یا د تاسو سره مخامخ کیږي. اکاؤنٹ هر هغه شی چې زموږ بزنس کې ډیبټ یا کریډټ کیږي، هغه ته اکاؤنٹ ویل کیږي. یعنې دغه دپاره باید مونږ مشخص حساب ولرو چې هغه حساب ته اکاؤنٹ ویل کیږي. هر هغه شی چې زموږ په بزنس کې ډیبټ یا کریډټ کیږي، دغه دپاره مونږ مشخص نوم لرو یا حساب لرو چې هغه تصور کیږي، اکاؤنٹ ویل کیږي. مجموعه د اکاؤنٹونو ته چارټ آف اکاؤنٹس ویل کیږي. او سب اکاؤنٹ یو مین اکاؤنٹ دی، یو سب اکاؤنٹ. مثلا مونږ سره دوه قسم ایسیٹس دي، صحیح شوه. نو کر بیا په ایسیٹس کې کرنٹ ایسیٹ دی، فکس ایسیٹ دی. دا کرنٹ او فکس ایسیٹ چې دي، دا به ځان ته نور اکاؤنٹونه لري، صحیح شوه. مثلا کرنٹ ایسیٹ کې مونږ سره کیش آن ہینڈ دی، کیش ایٹ بینک دی، دا ټول سب اکاؤنٹونه دي. چی شي د کرنٹ ایسیٹ چې مین اکاؤنٹ دی. چارٹ آف اکاؤنٹ، اکاؤنٹس د اکاؤنٹونو مجموعی ته ویل کیږي. چارٹ آف اکاؤنٹس ټول هغه اکاؤنٹونه چې په یو بزنس کې استعمالیږي، یا مجموعه د بیلنس شیټ، انکم سټیټمنٹ اکاؤنٹونو ته چارٹ آف اکاؤنٹ ویل کیږي. انوینٹری
هر هغه شی چې موږ دې لپاره اخلو چې دوباره یې خرڅ کړو په نوم د څه یادیږي؟ انوینټري یادیږي. انوینټري پارټ مثلا که موږ تاسو یو ډیسکټاپ کمپیوټر په نظر کې ونیسو، موږ ډیسکټاپ کمپیوټر اخلو خرڅوي، په دې کې کیبورډ هم شته، ماوز هم شته، مونیټور هم شته، هارډ ډیسک هم شته. دغه یو دانې ته انوینټري پارټ ویل کیږي. مثلا سی پی او ده، مونیټور جدا انوینټري پارټ دی، هارډ ډیسک جدا دی، ریم جدا دی، کیبورډ جدا دی، ماوس جدا دی. نن انوینټري پارټ هر هغه شی چې موږ دې لپاره نه اخلو چې دوباره یې خرڅ کړو او هغه موږ خپل بزنس کې استعمالو، صحیح شو، هغه ته نن انوینټري پارټ ویل کیږي. که چیرې ته خپل د بزنس لپاره مشینري د شیان اخلې، هغه هم ستا نن انوینټري پارټ دی، خو د یوز دپاره، د دې دپاره نه چې دوباره یې خرڅ کړي، صحیح شو. اوس مثلا دا پکی دا ګروپ دا ټول نن انوینټري کې راځي. اسمبلی، اسمبلی چې د انوینټري پارټ اساس باندې جوړیږي. مثلا زه په یو ډیسکټاپ کمپیوټر کې کیبورډ هم استعمالوم، ماوز هم استعمالوم، مونیټور هم استعمالوم، سی پی یو هم استعمالوم، هارډ ډیسک هم استعمالوم، ریم هم استعمالوم. دا هر یو جدا جدا انوینټري پارټ دی، خو که چیرې زه دا یو مکمل سیستم د دې پارټ څخه جوړ کړم، دې ته اسمبلی ویل کیږي، صحیح شو. اسیټس موږ ویلو چې مثلا دې کې موږ سره فکس اسیټ دی او کرنټ اسیټ. وینډر هر هغه کس چې د هغه څخه موږ جنس اخلو، هغه ته څه ویل کیږي؟ وینډر، صحیح شو. همیشه موږ تاسو خپل وینډر لپاره اکاؤنټ پیبل استو، هغه اکاؤنټ ریسیوبل دی، په دې معنی موږ باید پی کوو، تا پیسې ورکړو د جنس په مقابل کې، او هغه موږ نه پیسې ریسیو کوي. کسٹمر کم کس چې موږ څخه جنس اخلي، جنس یا خدمات موږ ته وړاندې کوو، یا جنس ورباندې خرڅوو یا خپل خدمات ورباندې خرڅوو، هغه ته څه ویل کیږي؟ کسٹمر ویل کیږي. کسٹمر همیشه موږ لپاره اکاؤنټ پیبل دی، موږ د هغه په مقابل کې اکاؤنټ ریسیوبل استو، صحیح شو. زیاتره ځایونو کې تاسو داسې راځي، اے آر راځي، صحیح شو، او اے پی راځي. اے آر مانا اکاؤنٹ ریسیویبل، اے پی مانا اکاؤنٹ پیبل، څه معنی ورکوي تاسو باید په دې باندې پوه شئ. اکاؤنٹ پیبل، اکاؤنٹ ریسیویبل هم ویلې. ان ڈپازٹ فنڈس ته ویل کیږي. ګورئ، کوئک بکس کې موږ سره یو اکاؤنٹ دی په چارٹ آف اکاؤنٹ کې په نوم د ان ڈپازٹ فنڈ. کله چې موږ فروشات کوو یا سروس وړاندې کوو، خدمات د ورځې په جریان کې، سهار نه ته وخت تر مازدیګره پورې ما 500 روپۍ انکم ترلاسه کړ، دې کې سروس هم شته دی او سلس هم شته دی، خو دا پیسې یا ما جب کې واچولې، صحیح شو، یا مې روا کې دخل نه، خو تر اوسه مې صحیح حساب کړی نه چې 100 روپۍ دي یا څه رقم حساب دی. تا مشخص کړی نه چې دا پیسې ته کیش آن هینڈ کې اچھے، بینک ٹرانسفر کې چیرته رکھے. دا پیسې اٹومیٹکلی کوئک بکس کې یو اکاؤنٹ په نوم د ان ڈپازٹ فنڈ الته ځي. په دې معنی ان ڈپازٹ معنی تا تر اوسه تصمیم نیولی نه چې دا چیرته ڈپازٹ کوم، بینک ته ولیږم، کیشیر ته ورکم، زما د جب کې چیرته دی. نو دې ته ځکه ان ڈپازٹ وایي چې کله دا ځای ته مشخص کی، بیا میک ڈپازٹ کمانډ هلته ځو، هغه پاس نه کوو. ڈپازٹ فنڈ چې کله دا ڈپازٹ شي، هغه ته ڈپازٹ فنڈ وایي. ڈیبٹ او کریډٹ خو موږ خبرې ډېرې وکړې. لون زموږ ستاسو لایبلټی ده چې باید کله چې موږ چا څخه قرض اخلو نو هغه باید موږ پې کوو. بیا لانگ ٹرم لون هم شته، شارٹ ٹرم لون هم شته. لون په حقیقت کې لانگ شارٹ ٹرم ښه، شارٹ ٹرم لایبلٹی ته لون ویل کیږي، او اکویٹی ته مالک سرمایه ته ویل کیږي. چې په دې کې موږ سره درې اکاؤنٹونه زیات دي، خو درې عمده دي. کیپیٹل اکاؤنٹ دی، اونر ڈرا ده، اونر کنٹریبیوشن دی. فسکل ایئر سال مالی ته ویل کیږي، صحیح ده، چې د انگلش په اساس باندې جنوري باندې شروع کیږي، په ډسمبر ختمیږي. او فسکل پیریوډ هغه مدت د مالی کال ته ویل کیږي. مثلا عموما خو زموږ ستاسو مالی کال 12 میاشتې کنه، وو نو 12 میاشتې کنه د زموږ فسکل ایئر، خو بعضې پروژې داسې چې 3 میاشتې، 6 میاشتې، 5 میاشتې، نو هغه فسکل پیریوډ د هغه پروژې په اساس موږ وایو. که څه مانسو پوښتنه کوي چې ستا د فسکل پیریوډ دې کال کې 100 میاشتې، ستا د پروژې سره تم 6 میاشتې، 5 میاشتې. اسټیمیټ یا کوټیشن دواړه یو شی دي. او موږ تاسو چې کله دفتر په نمایندګي بازار ته ځو، مثلا یو شی چې اخلي ورته لاړ شي، څو کوټیشن راوړه چې وګورو کمې ارزانه هغه به واخلو. د ابل سلاډر دی، کله چې موږ چانه کوټیشن واغستو یا مشتری زموږ څخه کوټیشن واغستو او هغه جنس یې خوښ شو، هغه نه بعد هغه موږ ته آرډر کوي، بیا هغه موږ په کوئک بکس په نوم د سیل آرډر رسوو چې زموږ مشتری موږ ته یو آرډر وکړو، د څه شي آرډر وکړو؟ د سیلس. نو یو سیلس آرډر وي، یو پرچیز آرډر وي. پرچیز آرډر د وینډر مربوط کیږي چې موږ خپل وینډر نه شي اخلو، هغه ته آرډر کوو. او سیلس آرډر چې دا، یا سیل آرډر، دا کسٹمر مربوط کیږي چې مشتری موږ ته کوي. د اسټیمیټ، سیل آرډر، پرچیز آرډر په جوړولو سره په کوئک بکس کې هیڅ تغیرات نه راځي. ګورئ، ته متوجه اوسئ، کله چې تاسو کوئک بکس کې یا پرچیز آرډر جوړوئ، یا سیل آرډر جوړوئ، یا اسټیمیټ جوړوئ، یا کوټیشن جوړوئ، هیڅ تغیرات نه راځي. نه څه پکې کمیږي، نه څه زیاتیږي، ځکه دا په حقیقت کې نه موږ چاته جنس ورکړی، نه چا موږ ته پیسې راکړي دي. یو آرډر شوی دی، یو کوټیشن یې مانا اخیستی. ته چې بازار ته ځي، کمپنیانو نه کوټیشن اخلي، تا نه پیسې اخلي، نه
کوټیشن دی واغ زنګ دی توه چې ورو دا شیم ته جوړ ک تر څه ته لنی جنس نه دی غستې نو په دې خاطر دا تا باندې پیسې نه اوړي او دا غي نونټریب نه کمیږي خو چې کله تا بیا انوایس جوړ کو نو انوایس جوړولو سره زموږ څو حالت مې سره راځي کچيري مونږه خدمات وړاندې کړي خدمات وړاندې کړي صحیح شو نو زمونږ سرویس چې دی وړاندې کړي خدمات او دا په مقابل کې زمونږ اکاونټ ریسیبل زیاتیږي کچيري جنس هم خرڅ کړي سل سم کړي اوسې نو انوینټری کمیږي د انوایس په جوړولو سره انوایس په دې معنی جنس کسر نه واغسته صحیح ده پیسې نه دي راکړي کله چې مونږ خدمات یا جنس په قرض وړاندې کړو چاته نو هغه وخت کې مونږ انوایس استعمالو یو د سوالونو چې کچیر تاسو غواړئ کوی بکس امتحان ورکوي انټیټ کمپنۍ ته نو یو د سوالونو دا ده چې انوایس څه کوم حالت کې مونږ استعمالو چې کله مونږ تاسو مشتری ته خدمات یا فروشات په قرض وکړو هغه وخت کې مونږ انوایس استعمالو صحیح شوه انوایس دې جوړ کړو که جنس ته خرڅ کړه جنس ته کمیږي او اکاونټ ریسیبل ستاسو کیږي زیاتیږي زمونږ پیسه په قرض په خلکو زیاتیږي که نه نو اے آر زیاتیږي او اوپننګ بیلنس خو دا مونږ مویل مخکې ویلو چې کله درې اکاونټه دي چې د هر مالي کال په آخر کې هغه بیلنس کلوز کیږي او نوي کال ته اوپن کیږي اسیټس لایبلټي او اونر اکویټي ده نو کال په آخر کې څومره پیسې په دې کې پاتې هغه ته کلوزنګ بیلنس وایي نوي کال ته دې ته اوپننګ بیلنس وایي چې هغه مونږ هلته رسوو پرچیز ریټرن دی او سیلس ریټرن دی پرچیز ریټرن د وینډر مربوط کیږي او سیلس ریټرن د کسٹمر مربوط کیږي چې کله مونږ نه مشتری چی شی واخلي لس قلمه لپټاپ یې مونږ نه واخیستل لس نه لپټاپ په دې لس لپټاپ کې او لپټاپ یې مونږ ته بیرته دوباره مسترد کړ دې ته مونږ دا کوئی بکس کې رسوو از اے سیلس ریټرن یا سیل ریټرن مشتری باندې مونږ چی خرڅ کړو بیرته ریټرن کوو مونږ ته بیا هغه ته مونږ یا پیسې ورکوو یا پیسې مونږ سره پاتې کیږي چې آئنده کې کوم جنس واخلو په هغه کې مجرا کوو او پرچیز ریټرن چې کله مونږ خپل وینډر څخه چې کوم جنس واخلو هغه کې څه مشکل پیدا شي هغه مونږ دوباره ورته مسترد کړو هغه ته پرچیز ریټرن ویل کیږي پی ټی کیش هغه کیش چې د واړه مصارفات لپاره مونږ ځان سره مشخص کوو دا د ادارې پورې مربوط دی بعضې اداراتو کې تر لس لکه روپیو پورې پی ټی کیش هم وي بعضې اداراتو کې د لس زره روپیو پنځوس زره روپیو پورې هم پی ټی کیش څومره چې ادارات غټې د هغې پی ټی کیش زیات وي چې څومره واړې پی ټی کیش کم کیش آن هینډ هغه پیسې چې د هغه څخه مونږ ټول مصارفات وضع کړي وځي کوم پیسې چې مونږ سره پاتې کیږي هغه ته کیش آن هینډ ویل کیږي پیرول او سیل ټاکس او سټیټمنټ په دې شیان خو پوهیږي خدا وی هغه خبرې چې مطلب په بعض اصطلاحات چې تاسو په کویک بوکس کې سره مخامخ کیږي بل خبره ورور زمونږ د کویک بوکس ری انسټالولو او د ډاونلوډولو ده هغه نو مخکې کوم سوال تاسو لري کولی شي هغه خپل سوال ما سره شریک کړئ دا اوس ویرته نو دین وروسته په کویک بوکس انسټالولو دینو شان باندې خبرې کوي کوم سوال لري وې سوال څوک سوال لري نه لري پریزنټیشن زمونږ خلاص شو په خیر سره ګوري تاسو چې کله کویک بوکس غواړي خپل کمپیوټر کې انسټال کړي په څو طریقو باندې دا کار کولی شي کویک بوکس پروګرام کو غواړي انسټال کړي یو خو داسې دی چې تاسو کچیری محصل یا شاګرد هستئ تاسو لپاره ټرایل ورژن دی ټرایل ورژن چې دی دا مکمل فری دی تاسو د انټرنیټ څخه دا فری ډاونلوډولی شئ د ګوګل څخه هم ډاونلوډولی شئ او د انټیټ سایټ څخه هم دا ډاونلوډولی شئ څومره وخت لپاره کار کوي دېرش ورځو لپاره یعنی ون منت لپاره کار کوي مفت رایگان هر ورژن چې غواړي پرو غواړي پرمیر غواړي انټرپرایز غواړي دا مفت تاسو د انټرنیټ څخه ډاونلوډولی شئ یو میاشت لپاره استعمالولی شئ صحیح ده په همدې شکل باندې هم کویک بوک ډیسکټاپ هم آنلاین که چیرې تاسو اسې زړه مو شو چې ورور راځه استاد موږ درس راکړ چې کویک بوکس آنلاین شته غواړي کویک بوکس آنلاین استعمال کړي پیسې د سر نشته دي نو یو میاشت لپاره انټیټ تاته مفت اجازه درکوي هر ورژن چې غواړي اډوانس غواړي اسینشل غواړي سټارټ ورژن غواړي چې کوم غواړي مفت تاسو هغه استعمالولی شي چې هغه نه باید خوښ شو بیا تاسو هغه استفاده وکړئ قانوني پیسې ورکړئ میاشت په میاشت بیا کوي نو یو طریقه خو دا ده چې تاسو ټرایل ورژن څه کوي ډاونلوډ کړئ کمپیوټر کې انسټال کړئ دا هر یو ورژن کې شته دوه زره اتلسم کې شته دی یو ویشتم کې شته دی درویشتم کې شته دی اوس دا ما چې تاسو دلته راوړی دا یو درویشتم ورژن دی تاسو وګورئ ډاکومنټ کې ما سره شته دی اے دوه زره درویشت ورژن دی دا چې دی کرک دی دغه دی بله طریقه دا ده وروره چې تاسو څه چل وکئ کرک استعمال کړئ اے کرک څه مانا کرک ورژن په دې مانا د کویک بوکس پروګرام غیر قانوني استعمال د کرک ورژن کیږي صحیح ده نو کله چې ستا د کویک بوکس یو میاشت پوره شي هغه نبات ته نشي استعمالولی خو بعضې داسې تخنیکونه دي چې هغه غیر قانوني لاره چې دغه په واسطه باندې تاسو کولی شئ کویک بوکس ټول عمر دپاره مفته استعمال کړئ هغه ته کرک ورژن وایي کرک ورژن باندې مونږ خبرې کوو یو دوه درې فایل جوړ شوي
هغه خپل کمپیوټر ته کاپی کوي چې کاپی دې کړو دغه په واسطه باندې هغه میسج تا ته نه راځي چې ته دا راجستر کړه. دې ته کراک وشو هر ځای کې استعمالولی شي، خو غیر قانوني لار ده. غیر قانوني په دې معنی چې که سبا ستا د کمپنی فایل کې څه مشکل پیدا شو، کوئک بکس انټیوډ کمپنۍ تا سره کومک نه کوي. او دغه تاسو چې کله لایسنس واخلئ، کم از کم کیس نه یو کال دوه کال درې کال پورې تا سره سپورټ درکوي انټیوډ کمپنۍ که ستا هغه کې څه مشکل پیدا شي. صحیح ده. نو کراک ورژن هم شته دی، دا تر 2021 پورې راغلی دی، 2021 پورې. صحیح ده. نو هغه نه وروسته تر اوسه نه دی راغلی. دا نور ورژن کې هم شته دی، 2012 کې هم شته دی، 2013 کې هم شته دی، 2014 کې هم شته دی، 2021 کې هم شته، خو 2023 تر اوسه نه دی راغلی. صحیح شوه. او بله خبره دا ده چې موږ سره لایسنس دی، سرخم لایسنس دی، ریئل ټایم لایسنس دی. موږ سره خبره ورسېدلې، ریئل ټایم لایسنس. دا لایسنس تاسو ته هم هر ورژن اخیستی شي، لس اخیستی شي، دولس اخیستی شي، اتلس اخیستی شي، یوویشت درویشت اخیستی شي. خو یو شي ته متوجه اوسئ چې کله تاسو لایسنس پرچیز کوله، صحیح شوه، لایسنس هم څه کوله، پرچیز کول، دې کې څو شیانه مهم دي. یو پروډکټ نمبر دی، صحیح شوه، بل سیریل نمبر دی. چانه چې تاسو لایسنس اخلئ د دې شیانو په باره کې معلومات غواړئ چې وروره زما پروډکټ نمبر چیرې د کویک بکس د ورژن، زما هغه سیریل نمبر چیرې، او بل چیرې اخیری اکټیویشن کوډ دی. ډیر مهم دی دا چې دا دې سره نه وي، ستاسو لایسنس هسې خوشي ګپ شپ دی بیا. ځکه چې کله تاسو کویک بکس انسټالوئ، په انسټالیشن کې تاسو ناول پروډکټ نمبر او سیریل نمبر غواړي. خو چې کله تاسو دا اکټیویټ کوئ، سرور سره وصل کوئ، بیا تاسو نه اکټیویشن کوډ غواړي. که اکټیویشن کوډ نه اوسي، دا دوه نورې څه فایده نه لري. دا داسې شو لکه ټرایل ورژن چې تاسو استعمالوئ، په خبره پوه شوئ. خو که چیرې تاسو ټرایل ورژن استعمالوئ، ټرایل ورژن کې زیاتره وخت تاسو نه سیریل نمبر غواړي، نه پروډکټ نمبر غواړي. او ریئل کراک ورژن کې چې دی، کراک ورژن کې تاسو نه صرف پروډکټ نمبر او سیریل نمبر غواړي، نور شیان نه غواړي درنه. او په اکټیو هغه کې چې دی، ریئل ټایم لایسنس چې تاسو کله اخلي، هغه کې پروډکټ نمبر، سیریل نمبر او اکټیویشن کوډ دی. نو زه څه چل کوم، دا خلاص کوم، راځم تاسو وګورئ. ما سره لایسنس نشته، خو لایسنس په دې خاطر باندې چې محرم دی، هغه نه کېږي چې تاسو سره زلته شریک کوم. صحیح ده. نو طریقې ټول سره خبرې کوم. دلته وګورئ، دا ټرایل ورژن ما سره شته دی. دا ګورئ، دا چیرې ټرایل ورژن دی. زه دلته یو فولډر جوړوم په نوم د کویک بکس، او دغه دواړه زه چې نه کاپي کوم، دلته راوړم، انتقالوم. دلته څو ګورئ، موږ سره یو کراک ورژن دی، دا چې ګورئ 2021 کراک ورژن دی. دا ما د کوم ځای نه ډاونلوډ کړی دی. دغه ټرایل ورژن خو مې د ګوګل څخه ډاونلوډ کړی دی، د کوم ځای څخه؟ ګوګل څخه. خو دا کراک ورژن چې دی، یو ویب سایټ دی په نوم د www.getintopc.com، دې څخه مې ډاونلوډ کړی دی. www.getintopc.com دا یو ویب سایټ دی کې تاسو هر رقم سافټویر مفت پیدا کولی شئ، دې کې ټول کراک دی. صحیح ده. پیسې مې سي درنه اخلي چې څه رقم سافټویر ستاسو خوښې، که ونډوز د خوښې، ډرایور یې د خوښې، دې کې مفت پراته دی، تاسو دا ډاونلوډولی شئ. نو ټرایل ورژن چې انسټال کړئ، یو میاشت پار کر کار کوي، زه دا نه انسټالوم، زه کوم دا کراک ورژن انسټالوم. نو د انسټالیشن دپاره به څه چلو کې، په دې سټپ باندې به ډبل کلک کړي، د فولډر باندې فولډر چې د کلک وکړو، دلته یو فایل د ریډمی دی چې دی، پکې تاسو ته معلومات درکوي، دغه لایسنس نمبر او پروډکټ نمبر. ګورئ، دا لایسنس نمبر د دغه شری پروډکټ نمبر دی. هلته ما چې ویلې سیریل نمبر او پروډکټ نمبر مې ویلې که نه، دغه لایسنس نمبر چې د پاکت کې هماغه سیریل نمبر دی. صحیح ده. هغه کې ما سیریل نمبر او پروډکټ نمبر ویلو، خو لایسنس نمبر او پروډکټ نمبر او اکټیویشن کوډ دی سره. صحیح شو. دلته بل چی هم سره نشته دی، خو دلته هغه طریقه ښودلې ده چې تاسو دا څنګه د کراک ورژن استعمالوئ، طریقه هلته ښودلې. نو که چېرې تاسو غواړئ چې دا انسټال کړئ، ګورئ یو فایل د په نوم د سیټ اپ، په دې باندې ډبل کلک وکړئ، د دې انسټالیشن څه کیږي؟ شروع کیږي. بیا کراک کول وروسته مونږ وایو چې کراک څنګه کیږي. دا چې تاسو انسټال کړئ، اوس چون ما دا یس انتخابوم، چون یو کال نه زیات کیږي دا کویک بکس ما دلته انسټال کړ، خپل کمپیوټر کې استعمالوم. نو هغه پخوانی دا کراک فایل نه ما لرې کړی. ګور، دا چې زه کله انسټال کړم، ماته وایي دا ایکسپایر شوی دی، دا ورژن ایکسپایر شوی دی، یا لایسنس واخلې او یا ختم کړي. نو دغه فایل، دا بعضې معلومات په دې خاطر راځي چې ماته وایي دغه بعضې فایلونه چې ته کاپي کړې،
د کمپیوټر د سافټویر په واسطه باندې ستا کمپیوټر ته کاپي کیږي، مخکې د مخکې نه موجود دی، ته غواړې چې هغه لرې شي دا په سر باندې کاپي شي؟ یس. دا ځکه راځي چې مخکې نه ما دا خپل کمپیوټر کې انسټال کړی و. خبره پوه شوې؟ نو انسټالیشن ډېر ساده ده، کوم غټه خبره نه ده. خو یو شي ته متوجه اوسئ چې کله تاسو دا ورژن انسټالوئ، که ستاسو د ونډوز ورژن ټیټ اوسي، ونډوز لس ورژن ټیټ اوسي، نه کیږي، کار نه کوي. یا دوه طریقې دي، یا دا ده چې اپډیټ ورژن انسټال کړي، یا خپل ونډوز اپډیټ کړي. چې ونډوز هم اپډیټ کړه بیا دا کار کوي، دې نه مخکې بیا نه ځي. دلته چې راغلی بیا مخکې نه ځي اخوا ته، چې کله ستاسو ونډوز ورژن ټیټ اوسي. دلته یو تعهد نامه د هغه باندې زه اکسپټ کوم او مخکې زما دا ګور دا لایسنس نمبر او پروډکټ نمبر چې مخکې مې ورته وویل دی ځینې تاسو اخلئ، ریډمی ته راځئ دی ځینې تاسو دا لایسنس نمبر دا چې ما مخکې انسټال کړی تیار پراته دي. نو دا ګورئ 2590 په همدې شکل دی پورې، او پروډکټ نمبر یې چې دی اخر کې 0850 دی. دلته تیار پراته دي ځکه مخکې کاپي شوي ده. نو زه ورته وایم دا صحیح ده، نیکسټ لاړ، نیکسټ باندې کلک، مخکې لاړ شه. دغه درې اپشن ډېر مهم دي، دې ته متوجه اوسئ. که چیرې تاسو صرف دا کویک بوکس خپل کمپیوټر کې انسټالوئ او همدغه کمپیوټر کې کویک بوکس پروګرام استعمالوئ، انسټالوئ او استعمالوئ، دا اپشن واخلئ. آی ویل بی یوزنګ کویک بوکس ډیسکټاپ آن دس کمپیوټر اونلی. صرف کویک بوکس انسټالوم او استعمالوم، بس کوم بله خبر نشته ده. خو که چیرې ته وایي چې نه، آی ویل بی یوزنګ کویک بوکس ډیسکټاپ آن دس کمپیوټر اینڈ آی ویل بی سٹورنگ اور کمپنی فائل ہیئر سو اٹ کین بی شیئر اور نیٹ ورک. زه دا کویک بوکس خپل کمپیوټر کې دلته استعمالوم، او دا کم کمپنی فایل چې دلته جوړوم همدا په نیټورک باندې شریکوم چې نور کسان ته استفاده وکړي. یعنې ستا کمپیوټر سرور دی، بیا به چیا کې دا دویم اپشن مت اخلي. خو که چیرې ته وایي چې نه، آی ول ناٹ بی یوزنگ کویک بوکس ڈیسکٹاپ آن دس کمپیوٹر یا آن مائی کمپیوٹر، آی ول بی سٹورنگ اور کمپنی فائل ہیئر سو اٹ کین بی شیئر اور اور نیٹورک. زه دا کویک بوکس دې کې انسٹالوم او دې کمپیوټر څخه مونږ استفاده نه کوو، دا کمپیوټر از سرور مونږ استعمالو چې نور کسان د نیټورک د تاریخ نه دې کمپیوټر سره وصل شي او زموږ کمپنی فایل کې کار وکړي، بیا دا واخلئ. صحیح شو؟ نو که چیرې تاسو سرور سیستم استعمالوئ، یا به دا استعمالوئ یا به دا استعمالوئ. او د ځان لپاره د پریکټس لپاره دا واخلئ. او پریکټس لپاره نه، که ریئل ټایم کار کوئ، مثلا تاسو یو کمپنی کې کار کوئ، همدا یو نفر کوئی بوکس نه استفاده کوي، بیا دا استعمال کړي. صحیح ده، دا دین هم استفاده کولی شي او دین هم استفاده کولی شي. خو دا هغه وخت چې ته کله غواړې خپل کمپنی فایر نیټورک باندې شیئر کړي، نو زه دا اخلم. نیکسټ باندې مې کلیک وکړو، دیز کې به زموږ کویک بوکس انسټالېږي، که ځای بدلې براوز نه لاړ شه بل ځای واخلم، بیا هم نیکسټ کلیک کړو. هغه آپشن ګور ډېر مهم دي، هغه ته متوجه اوسئ. ښه، دا هغه لایسنس نمبر او پروډکټ نمبر دی. که چیرې تاسو حقیقي لایسنس اخیستئ، نو دا ضروری دی. نو په دې خاطر موږ دلته آپشن پرنټ راکړه، که چیرې دا تاسو ځان سره ساتئ، پرنټ کوئ، نه ویل کېږي درنه ورک شي که نه، دا به تاسو سره دلته انسټال باندې کلیک کړئ، نو زموږ ستاسو کویک بوکس په څه شي؟ زموږ په کمپیوټر کې انسټال شي. د دې انسټالیشن شروع شو. په دې خاطر باندې چې دا ویډیو زیات وخت ونه نیسي، زه څه کوم دا بس کوم. تاسو ولې سوال لري؟ بالکل، بالکل کولی شي، هیڅ مشکل نشته. که چیرې تا مثلا خپل کمپنی فایل په کراک ورژن کې جوړه کړي او هغه نه کار اخلي، خدای دې کړي چې لس کله دې استعمال کړي، خو چې کله دې لایسنس واغسته کمپنی فایل اوپن کړه، کراک چې دی ستا کمپنی فایل سره کار نه لري، صرف سافټویر سره دې کار لري. خبر ورسېدلې؟ نو لایسنس چې واغسته کمپنی فایل خلاص کړه، خلاصېږي. بل امر کمپنی فایل کې چې تا مخکې کوم یوزر پاسورډ او هغه درنه غواړي ورکړه، بس خلاصېږي. یو بل خبره ډېره مهمه ده، هغه تخنیکی ده. اوس مثال د مثال په تور باندې ته ریکارډ لې، ته چې دی تا یو کمپنی فایل ځان ته جوړ کړی په 2013 ورژن کې، ور پوښ په خبر باندې، نو تا یو لایسنس واغسته د مثال په تور 2021 واغسته، دفتر تصمیم ونیو چې اپډیټ لایسنس واخلي 2021 یا 2023. کله چې تا دا کمپنی فایل د 2013 کمپنی فایل په 21 یا 22 یا 23 کې خلاص کړ، بیا دغه کمپنی فایل ته بیرته په 13 کې نشي خلاصولی، هغه اپډیټ کیږي. چې اپډیټ شو په هیڅ صورت باندې هغه ته بیا کویک بوکس 2013 کې نشي استعمالولی. خبره پوه شي څه رقم کیږي چې 13 کې بیا کمپنی فایل ځان ته جوړ کړي، هغه یو ترانزیکشن ته امپورټ کړي، هلته هغه بل هغه نه اکسپورټ کړي ته امپورټ کړي. نو دې ته متوجه اوسئ چې هیڅ وخت به دا کار نه کوئ، دا څه وخت دا مونږ مخامخ کیږي سره. اوس د مثال په توګه تاسو ته مثال درکوم، زموږ دفتر کې، صحیح ده، زموږ په دفتر کې
منګه کوی بوکس یا 2013 استعمالو دا مثال ته زویم خو ما د پرتست لپاره په خپل کمپیوټر کې کرک 2021 انستال کړ زما هیڅ پام نه و ما هغه کمپنی فایل چې په 13 کې خلاص کړو اگر نو په 2021 کرک کې خلاص شو چې خلاص شو که اپډیټ شو درنه بیا نو هغه 13 لایسنس چې تاسو هغه ټول لاړ ختم شو ځکه خو تاسو کمپنی فایل اپډیټ شو دا خو بیا تاسو نشي استعمالولی سر نه مجبور است نوې کمپنی فایل جوړ کړئ کوکه بک اپ شاین دغه سیس خبر نشته بیا کولای شي امازون بک اپ د کی ریسٹور کې فقط دغه ایسورز معلومات دي افغانی بک اپ کینو هغه ولمن ځي هغه بسر نه بیا فترسه بک اپ هو بک اپ وایو چې روزمره سات په سات باندې هفتهوه روزمره میاشت بک اپ تاسو غوسته شي خو خبردار شي ډیر غټ کمپنیانی مثلا کانټیننټال یا بل غټ دولتي اداره چې وسی چې هغه روزمره 350 زر ترانزیکشن ریکارډ کوي هغه به روزمره بک اپ واخلي بعض کمپنیان چې ډیر کم ترانزیکشن ریکارډ کوي هفته آیا ته میاشت په اساس باندې هم کولی شي بک اپ واخلي نه نو چې ته یو ترانزیکشن د ورځې ترانزیکشن نه لرې نو چې ته بک اپ واخلې صحیح ده بک اپ دې دپاره دی چې احیانا که خدا نخواسته ستا د کمپنی فایل کې څه مشکل پیدا شو دا اوس هغه بک اپ بیرته ریسټور کړه استفاده ترې وکړه صحیح شو نو دا دی زموږ کویک بوکس پروګرام څه شو انسټال شو او دغه نه وروسته فقط موږ تاسو په اوپن کویک بوکس باندې کلیک کوو چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ګورئ که چیرې ټرایل ورژن یو ټرایل ورژن تاسو ته یو میسج درکوي تاسو ته وایي چې وروره دا ټرایل ورژن چې تاسو انسټال کړو چې ما مخکې دې کې انسټال کړی نو زما ایکسپایر شوی هغه ټرایل ورژن یعنې د میاشت نه ډېر وخت تېر شوی نو تا ته ورځې کوي چې څو ورځې پاتې چې په اول ځل انسټال تا ته وایي دېرش ورځې ستا پاتې دېرش ورځې پاتې ستا دا کویک بوکس ایکسپایر کیږي نو چون دا ما مخکې انسټال کړی دی نو ما ته هغه بل آپشن نه کوي د ټول نه مخکې به تاسو اول خپل انډسټري انتخابوئ نوی د بزنس انتخابوئ چې وروسته تاسو دا انډسټري څه رقم ده کاروبار څه رقم دی جنرل بزنس دی تاسو کنټریکټور په حیث باندې چا سره کاروبار کوئ مینوفیکچرنګ کمپنۍ ده این جی او ده ستاسو نن پرافټ ارګنایزیشن دی پروفیشنل سروس ټریننګونه شیان تاسو پرووایډ کوئ یا ریټیل کمپنۍ ده زه څه شی اخلم دلته جنرل بزنس اخلم ورته د پریکټس په خاطر باندې چون دی کې هر شی شاملېږي جنرل بزنس دی دیکھ نو هغه وروسته نیکس باندې کلیک کوم او فنش باندې کلیک کوم یو شی بل غواړم تاسو ته تکرار کوم چې کراک ورژن به په هیڅ صورت نه اپډیټ کوي حتی که امکاناتی په کم کمپیوټر کې چې تاسو کراک ورژن استعمالوئ که غواړئ چې دینه دایمي استفاده وکړئ انټرنیټ په هغه کې مه استعمالوئ ځکه کله کله داسې کېږي چې خپل په سر باندې اپډیټ کېږي کویک بوکس چې کله ستاسو ونډوز اپډیټ شي خپل په سر باندې دام ورسره اپډیټ کېږي نو دې ته متوجه اوسئ چې په هغه کې تاسو یا انټرنیټ مه استعمالوئ که استعمالوئ فرق نه کوي خو چې اپډیټ نه کوي ګوره فنش باندې کلیک وکړه چې فنش ته کلیک وکړه دغلته تاسو ته د اپډیټ میسج راځي چې تاسو غواړئ خپل ستاسو کویک بوکس پروګرام اټومیټیکلي اپډیټ شي کله کله نو تاسو به ورته نو انتخابوئ ګوره دې نه وروسته راځي اوس میسج راکوي موږ ته دا ګورئ دا میسج راکړه اوکیشنلی انټیټ پرووایډ اپډیټس ټو کویک بوکس دیٹ یو کین ډاؤنلوډ اوور د انټرنیټ through the automatic update feature. Would you like to update now? دلته به نو انتخابوئ یس به نه انتخابوئ نو اوس ګورئ ما ته وایي چې زما څومره وخت پاتې د کویک بوکس پروګرام زما کویک بوکس پروګرام ایکسپایر شوی دی زه ته استفاده نشم کولی دی نه چې ځان مړ کې هم استفاده نشي کولی دلته ما ته نمبر راکړی وروره ستا ټرایل ورژن ایکسپایر شوی دی نو ته کولی شي چې دا پرچیز کې متوجه نو څه کوو موږ مونږ د کرک طریقې نه استفاده کو دا استعمالو سره خم ته مونږ دا کرک کولی شو نو هغه فولډر چې کوم ځای نه مونږ کوی بوکس پروګرام انسټال کړو هغه پیدا کړي چیرته دا دی دا دی کنه دی دلته ګور دغه بل فولډر په نوم د کرک دی باندې بکلی کی دغه دوه فایل دی دا بس چلو کی رائټ کلیک وکي دا به کاپی کی چې کاپی ته کو لاړ بشي سی ډرایو ته سی ډرایو کې باغه ځای پیدا کړي چې کوم ځای کې ستا کویک بوکس پروګرام انسټال شوی دی نو ګوره پروګرام فایلز کې انټیټ کیو کنه نو تاسو غوري کویک بوکس انټرپرایز سولوشن 2021 یوش په دې ډبل کلیک وکي هغه دوه فولډر فایل نشته کا په کلیک رائټ کلیک وکي او هغه بدلتا پیسټ وکي او چې هغه فایل نشته دي نو زه تم دا ریپلیس کا دلته بعد ډو دس فور ال کرنٹ ائټمز په انتخاب کې او کنټینیو ورته وای ا فایل نو بس شي کاپی بشي او رائټ بشي چې ور رائټ شو نو اوس تاسو کویک بوکس خلاص کړئ ګوره کویک بوکس کله تاسو انسټال کړئ ام ډیسټاپ ته شارټ کټ کی راځي ام سٹارټ مینو کی سٹارټ مینو کی چرته دی اول کی ریسنٹلی ایڈډ کی هم راځي او کدل تنو احیانا لاند کیو سیکشن ته لاړ شي کیو
کیو سیکشن چې پیدا کړه ګور کوئک بوکس کیو سیکشن دلته کلیک وکي ا کوئک بوکس ډیټا بیس سرور مینیجر دی او کوئک بوکس انټرپرایز سولوشن 2020 کې کوئک بوکس ډیټا بیس سرور مینیجر موږ دې لپاره استعمالو کچې تاسو غواړئ خپل کمپنی فایل په نتورک باندې شیئر کړئ نور لپاره چې هغه ته استفاده وکړي هم سمه نو موږ تاسو اوس په دې خبرې کو نو په دې باندې ډبل کلیک کوم ډیسکټاپ کې نو تاسو اوس وګورئ کوئک بوکس پروګرام به ماته خلاصیږي او هغه میسج به نه راکوي ماته نو تاسو اوس وکړه دا میسج ماته راک نه دی راکړی اوس که چېرې تاسو غواړئ خپل د لایسنس په باره کې معلومات وکړئ کرک ورژن ته 1.5 ورځ یوزر پورې کار کوي 100 یوزر پورې 1.5 یوزر پورې کار کوي که غواړئ چې تاسو وګورئ چې دا څومره وخت لپاره کار کوي او دا اکټیویټ شوی دی که نه دی شوی او 100 یوزر ته کار وکړي نو څه چل به کوي دغه به زه کلوز کړم دا به زه کلوز کړم دې ځینې هم کولی شي چې هلته راشي هلته چې راغلی دلته وګورئ دلته موږ سره یو آپشن دی په نوم د اباؤټ اینڈ ڈیڈ کوئک بوکس انٹرپرائز سولوشن دلته هم ماته معلومات راکړئ ګوره ستا لایسنس نمبر دا دی ستا پروډکټ نمبر دا دی او سویزر پورې کار کوي دی او بل شارټ کټ کې چې دا F2 وایي کیبورډ F2 چې کلک کړه ټول معلومات ستا د کوئک بوکس پروګرام د لایسنس د یوزرو څومره ټرانزیکشن چې تاسو د کمپنی فایل کړي هغه ټول لیکي دلته ماته همدلته دلته دیس کې F2 کلک کړه F2 کیبورډ نه وګوره ماته وایي دا ورژن چې ته استعمالوي انټیوټ کوئک بوکس انټرپرایز سولوشن 2023 دی صحیح شوه دا یې لایسنس نمبر دا پروډکټ نمبر دی او دا 1.5 یوزر پورې کار کوي یعنی هم زمان ستاسو کمپنی فایل 1.5 نفر کولی شي خلاص کړي او هغې کې کار وکړي او دا اکټیویټ شوی دی فعلاً دپاره ماته وایي چې تاسې دی نمبر آف یوزرز بیخي 0 دی چې کمپنی فایل نه ده خلاص کړی فایل سایز ماته ښیي ټوټل ټرانزیکشنونه چې ما څومره ریکارډ کړي ټول معلومات دلته ماته راکړي که چیرې احیانا تاسو غواړئ خپل لایسنس بدل کړئ صحیح ده تاسو دا لایسنس واخیسته دا یو کال دپاره ختم شو که غواړئ بل لایسنس استعمال کړئ نو هلته به راشئ دلته چې راغلی منیج مای لایسنس ته به راشئ ګورئ دلته لیکلي دي چینج مای لایسنس نمبر په دې به کلک کړئ لایسنس نمبر ته پکې واچوه خبره خلاصه به ختم شي صحیح شوه که چیرې ستاسو لایسنس چې تاسو اخلئ دوه قسمه دی یو انوال بیس تاسو به کال په کال پیسې ورکړئ بل لایسنس به اخلئ او بل دا دی ون ټایم پیمنٹ دی یو پر چې لایسنس واخست بیا ضرورت نه لري ما غټول عمر لپاره کار کوي صحیح شو خبر پوښ می نو پار سر څنګه دی او بالکل به کار کوي هیڅ مشکل هغه کې نشته خو بعضی لایسنس دې سړي چې اوس ګور کوئک بوکس آنلاین چې تاسو استعمالوي میاشت په میاشت پیسې ورکوي آنلاین او داسې مګی چې د کال پیسې ورکوي ځکه کال چې پیسې ورکوي بیا تاسو لږ ارزانه پریوسی او ډیسټاپ هم داسې شي تاسو ون ټایم پیمنٹ کوئ لایسنس لپاره او کنه انوال پیمنٹ کوئ کال په کال باندې کوئ پر صورت باندې چې کله تاسو په اول ځل باندې کوئک بوکس خلاص کوئ نو موږ تاسو دغسې سفر راځي یعنې که چیرې تاسو کمپنی فایل نه جوړ کړی ما دلته ډېر کمپنی فایل جوړ کړي خو په دې خاطر چې دا مې نوی انسټال کړم داسې یو میسج ماته راځي دلته ما نه پوښتنه کوي چې ورور ته څه غواړې کمپنی فایل جوړه ځان ته کمبل کمپنی فایل جوړ کړی هغه خلاص ہے سره کمی صاحب خو د دې ټول نمخ کې ما ته اول دا وایي چې وروره اولین کار چې موږ په کوئک بوکس کې کوو ځان ته باید کمپنی فایل جوړ کړو کمپنی فایل په دې معنا یو فایل جوړو چې هغه کې خپل د کمپنی ټول معلومات اچو به کې کمپنی فایل نه مطلب لري نو ما ته وایي چې د نمخ کې چې کمپنی فایل جوړ کړي ته اول ما ته دا وایي چې د کمپنی فایل ته خپل ځان ته جوړې ته اډمین د کوئک بوکس پروګرامې کنه باز نور کسان دی هغه په کمپنی فایل جوړول باندې پیږی هغه ته جوړه فور سمون ایلس زه تم چې نه خپل اډمین مرور خپل ځان د کمپنی فایل جوړو ښه کمپنی فایل په چې ته کوئک بوکس پروګرام کې جوړه په دوه طریقو جوړیږي یو اسانه طریقه ده لنډه طریقه ده یو اوږده طریقه ده د کمپنی فایل د جوړول لپاره کوئک بوکس پروګرام ته یو انټرویو اخلي سوالونه کوي ته چې سره کوم جوابونه ورته برابرې جواب ورکړې دماغه په اساس تا ته کمپنی فایل جوړې مثلا که تا ورته وویل چې زما کاروبار انجو ده تا ته کوئک بوکس د انجو کم چارټ اف اکاؤنټ چې د هغه درته راوړي که تا ورته وویل چې زه قراراتي حساب کتاب لرم یو قراراتي کنسټرکشن کمپنۍ دی زما تا ته د کنسټرکشن کمپنۍ آیټم لیست راوړي تا ته د کنسټرکشن کمپنۍ چارټ اف اکاؤنټ خپله جوړوي درته په خبره پوه شوې نو دیش کې ډېر مهم اوسئ هغه اوسئ متوجه اوسئ چې کله تاسو انټرویو ورکوئ هر سوال ته صحیح جواب ورکوئ بیا پرستم کولای شي چې هغه بدل را بدل کی مشکل نشته خو اول نه صحیح جواب ورکي نو کمپنی فایل چې جوړوي په دوه طریقو جوړي یو سٹارټ سیټ اپ دی او بل موږ سره اډوانس سیټ اپ دلته وګورئ یو بل آپشن دی په نوم د اډوانس
دې کې مونږ نه لنډ یو څو معلومات اخلي او د هغه په نتیجه کې مونږ ته کمپنی فایل جوړوي او په دې کې چې یو نقطه په نقطه A to Z یو ون بای ون مونږ نه سوالونه کوي. صحیح شوه؟ دا چې دی د اډوانس سیټپ د هغه کسانو لپاره استعمالیږي څوک چې نه وي کوئک بوکس پروګرام ته، او دا د هغه کسانو لپاره استعمالیږي چې څوک کوئک بوکس پروګرام کې ایکسپرټ دي، ډېر کار کړی. څه مطلب ایکسپرټ دي؟ ځکه دې کې چې ډېر آپشن غیر فعال دی. د دې طریق نه دا ځانته کمپنی فایل جوړ کړه، کوئک بوکس پروګرام ته داخل شو، ډېر آپشن غیر فعال دی. نو که چیرې ته ایکسپرټ نه یې خو نه پوهېږي چې دا کوم دی نظم فعاله کمه، نو په دې خاطر دا هغه کسان استعمالوي چې څوک ایکسپرټ دي. کوم آپشن چې غیر فعال وي او دې ته په کار شي، هغه بیا خپله پوهېږي چې دا کوم ځینه فعاله کوم زی هغه ځین دا فعاله کوي. او دې کې چیرې تا نه سوال کوي، کوم جواب چې تا وړاندې کوو په هماغه اساس تا ته آپشن فعاله کوي او غیر فعال کوي. که درته ویل چې زه سلټکس نه استعمالوم، سلټکس غیر فعاله کوي. که ویل چې زه سلټکس استعمالوم، سلټکس فعاله کوي درته. نو صحیح ده، کم کسان چې نه وي هغه دپاره دا مونږ ریکومینډ کوو چې دا نه استعمال کړي، او چې کم نه وي نه دي ډېر پخوانه کوئک بوکس پروګرام کې استفاده کار کوي نو دا نه استعمال کړي. زه څه کوم، اول په دې لنډه طریقه باندې ځانته یو کمپنی فایل جوړوم. صحیح ده، په دې ما کلیک وکړو سټارټ سیټپ باندې. چې په دې دې کلیک وکړو نو ماته وایي تاسو سره باید انټرنیټ کنیکشن اوسي. نو اوس ماته وایي ستا د انټرنیټ کنیکشن نشته. دغه آپشن چې دی زیات دغه 2021 او 23 دې ورژنو کې راځي، 43 کې دا آپشن نه راځي. هغې کې انټرنیټ لپاره ضرورت نشته. زه څه کوم، زه کنیکشن نه لرم وروره، هغه هم کینسل کړو. صحیح ده، خو ما ته وایي ستا سره هم بزنس دی، څه شي بزنس دی چې ته دلته کمپنی فایل په کوئک بوکس کې جوړه؟ زه ورته چې ABC کنسټرکشن دا زما یو ساختماني کمپنۍ ده، او دغه دپاره زه غواړم کمپنی فایل جوړ کړم. ښه، څه رقم انډسټري دی ستا؟ چون کنسټرکشن دی، زه دلته کنسټرکشن اخلم. ګوره، خپل د انډسټري نه به تاسو دلته لیکي کنسټرکشن. سی ولیکه خپل تر وړي. ګوره، کنسټرکشن جنرل کنټراکټور بزنس دی ستا. کنسټرکشن ټریډ دا ضرورت، بالکل کنسټرکشن ټریډ دی زما. زما تجارت ساختمان تجارت دی. صحیح ده، ښه. د بزنس کې تاسو څوک شریک دی؟ په تنا دا بزنس مخکې وړی، یعنی سول پروپرایټرشپ دی، پارټنرشپ دی، سره کم حساب دی؟ دا مثلا نن پرافټ ارګنایزیشن دی یا کمبل نه؟ زه ورته چې سول پروپرایټرشپ دا زما بزنس، تنا زه اونر یم، بل څوک ما سره شریک نشته په دې کې. نو کله چې تا سول پروپرایټرشپ انتخاب کو، بیا تا ته چارټ آف اکاؤنٹ کې اکویٹی اکاؤنٹ کې یو دانه اکویٹی اکاؤنٹ راوړي، یو دانه ڈرا اکاؤنٹ راوړي دیتا. خو که چیرې تا پارٹنرشپ واغسته، بیا هم تا چون پارٹنرشپ چې شو، خو 100 دانه اونران شو کنه، 100 اکویٹی اکاؤنٹ راځي. مثلا اونر 1 اکویٹی اکاؤنٹ، اونر 2 اکویٹی اکاؤنٹ، اونر 1 ڈرا، اونر 1 کیپیٹل، اونر 2 ڈرا، اونر 2 کیپیٹل، په دې شکل باندې هم راوړي. ځکه دوه دانه اونر شو، مالکان شو کنه. خو زه څه کوم، سول پروپرایټرشپ ته واخیستم، بیا یو اونر کېږي، نو یو اکویٹی اکاؤنٹ جوړیږي ماته. او هغه لاندې بیا مونږ کولی شو سو نصاب اکاؤنٹونه جوړ کړو. په دې خاطر باندې چې ما ورته وویل زه اډمین یم، ماته وایستا د اډمین ایمیل ادرس دلته ولیکه. ځکه چې دلته ایمیل ادرس ته ضرورت دی، وروسته کله چې تاسو یوزر جوړوئ، تاسو د ایمیل ادرس بیا پوښتنه کوي. نو ایمیل ادرس چې ده ولیکو، هغه نه وروسته دلته ما نه پوښتنه کوي چې د امپلایر ایډنټیفیکیشن نمبر ولیکي. ګورئ، مونږ تاسو هر هر څوک چې په دولت کې کار کوي یا په NGO کې کار کوي، وظیفه اخلي، هغه دپاره اول کار چې کوي ټی آی نمبر جوړوي. همداسې دی کنه، اسلام در کوي ولاړ شه ټی آی نمبر جوړ کا. یو ټی آی نمبر د فرد لپاره هم جوړیږي، د بزنس لپاره هم جوړیږي. دلته به تاسو خپل د بزنس ټی آی نمبر ولیکئ، په خبره پوه شوې؟ او ټی آی نمبر نمبر باید د 9 نمبرونه کم نه اوسي. دا اصول دی، لس لیکل شو کم نه اوسي. د افغانستان لس نه حروف دی، او سټانډرډ 9 حروف نه باید کم نه اوسي. او دلته خپل فون نمبر ولیکئ. مثلا ما ورته ولیکه چې 9 98 15 16 13 14. که چیرې ته نه پوهېږې چې دلته څه انتخاب کوم، دلته سره کومک هم کوي، دلته هیلپ می چوز. مثلا دلته قسمه قسمه انډسټری دی، او دلته دغه چارټ اکاؤنٹ جوړ کړی چې په دې کې دغه دغه اکاؤنٹونه استعمالیږي. یعنې تا ته یو معلومات درکوي که چیرې ته پرې نه پوهېږې چې انتخاب کوم. صحیح شوه، او په همدې شکل باندې بزنس اډرس پورته ولیکئ. زه لیکم چې کوټۍ سنګي، مثلا د مثال په طور ما ورته کوټۍ سنګي ولیکه. صحیح شوه، لاندې راغلم ولیکه چې ڈسٹرکٹ نمبر 3. صحیح شوه، او سیټي مې کابل ولیکو. زیب کوډ د کوټ سنګي 1 شپږ دی، افغانستان سټیټ نه لري، او کنټری کې به ادر انتخاب هم تا. دا معلومات مې لیکو. په دې معلوماتو کې چې کوم مخامخ سټارک دی، هغه ضروري دی، هغه به ډکوئ. که ډکم نه، که ستاسو کمپنی فایل نه جوړیږي. خو که دا نور ډک نه کوي، هیڅ خبر نشته. دغه نه وروسته به تاسو کریډ باندې کلیک کوي، او تاسو لپاره به یو کمپنی فایل شي شي په کوئک بوکس پروګرام کې جوړ شي. د چا په نامه باندې؟ د ABC کنسټرکشن په نامه باندې. صحیح ده، دا هغه اسانه طریقه د کمپنی فایل د جوړولو په کوئک بوکس پروګرام کې. نو کله چې تاسو په کریډ کمپنی فایل باندې کلیک وکړئ، تاسو داسې میسج درکوي چې تاسو دا کمپنی چیرته ثبت کول غواړئ.
لگ ذرا مصروف ہوندی ہو کمپیوٹر بائی ڈیفالٹ چھ دی دا سی ڈرائیو کے صرف کی کی ضرورت چھ دا زفاڑ مائی ڈاکومنٹ کے دل دا مائی ڈاکومنٹ کے یو فولڈر چھوڑوں پنم دا کیو بی کمپنی فائلس او پدی فولڈر کے زدا سکوم سیف کوم ای بی سی کنسٹرکشن پنا صحیح شو نو زمون کمپنی فائل بس شی جوڑ بشی دا سے کلا کلا مصروف کی گیا مشن نہیں ہاں نو کمپنی فائل چې جوړ شو دا غن رسته به موږ تاسو په بوکس پروگرام ته داخل شو هغه رسته ته کول شي په کوئی بوکس پروگرام کې ځان ته چارټ اف اکاؤنٹ جوړ کې کسٹمر ایڈ کې وینډر ایڈ کې آئٹم لسٹ ایڈ کې امپلائی ایڈ کې صحیح شو نو دا غا شارٹ طریقہ و بل ته بیا د انټرنیټ په باره کې ما څخه پوښتنه کې ضرورت چې اسکیپ انټرنیټ نه لرم نو ګورئ تاسو داخل د کوئی بوکس پروگرام ته راغلئ یعنی داغ اصلی شکل دا کوئک بکس پروگرام دا چیتا سوی گو رہی صحیح دا نو چون انٹرنیٹ نشتا دا باز صفی دا انٹرنیٹ دا پار دی چی راکا سکی منتا بیا اوریو لن معلومات راکی دا میں کینسل کرا دا چی گو رہی دا دا کوئک بکس دا ہوم پیج پنا مبانی آدی گی دا صفا کوئک بکس ہوم پیج دا دیتا لیفت آئیکن بار وائی دیتا مینو بار وائی او دا کوئک بکس انسائیڈ رہ پکی نو پا داغ شکل بان تاسو کولشی زان تا کمپنی فائل جوڑ کئی او داخل دا کوئک بکس پروگرام خپل سیستم ورسوي اوس ګوري کزیر زلار سم لیست چارټ اف اکاؤنٹ باندې کلیک وکما اغه نو د بزنس چې ما انتخاب کړو دا ماغه په اساس باندې ما د چارټ اف اکاؤنٹ جوړ کړل دی صحیح ده دا کچیر تاسو غواړئ تغیر کی کم ځین تغیر کیږي اغه ته چراغ له هیلپ ته هیلپ کله تګوري لیکلی دی چې منیج مای لایسنس تر ازي چینج ٹو ڈفرنٹ انڈسٹری ایڈیشن پر یہ بنا کلک اوکے مکھ کے انتخاب کرو جنرل بزنس میں انتخاب کرا چیر کنٹریکٹور انتخاب کے ستاسو چارٹ اف اکاؤنٹ ہر سبق بدل شی بیا کورے نیکسٹ فنش پانے میں کلک اوکو نو بیا ہم آگا آپشن چی مکھ کے راغل ہوں تاغر رضی زمون کمپنی فائل بکلو شی او آگا چارٹ اف اکاؤنٹ بس منگ چی شی دا جنرل بزنس نا کنٹریکٹور تو بدل شی نو پدیش شکل بنتا سو کخبل آگا انڈسٹری بدلاؤ شی فرق نہ کی کله چې تاسو خپل کمپنی فایل معلومات ولیکو کمپنی فایل چې جوړوي معلومات خپل د کمپنی په باره کې ولیکو هغه وروسته تاسو بدلولی شئ نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ په کویک بوکس پروګرام کې ځان ته کمپنی فایل جوړ کړئ او د هغه څخه استفاده وکړئ نو تاسو اوس وګورئ دا بعضي فایلونه چې دي بدلیږي را بدلیږي په دې خاطر باندې چې مونږ خپل د کویک بوکس پروګرام انډسټري بدله کړه نو اوس زمونږ هغه د انډسټري ټایپ کنټریکټور انتخاب شلته وګورئ برا گوری ٹائٹل بار کے ہیں کنٹریکٹور راغ لے رہے او چارٹ اف اکاؤنٹ کو مکمل زمونگا بدل شوئی نو دا یوزر دا پاسورڈ پا بارا کی پختہ نہ کئی بلا مہم خبردار چکل تاسو زان دا کمپنی فائل دا سٹارٹ سٹ اپ دا طریق میں جوڑ کئی آگے کی بائی ڈیفالٹ یہ یوزر جوڑی گی ایڈمن پناہ بنا پاسورڈ نہ لری کچری دا ایڈوانس دا طریق نتا سو بیزان تا کمپنی فائل جوړ کی تاسو نو پاسورډ پختنه کوي بیا دا پاسورډ اوس ته چې تاسو په دویم ځل باندې خپل کمپنی فائل خلاصوي تاسو ته وایي چې تاسو کمپنی فائل پاسورډ نه لري پاسورډ ته ورکړي نو زه سکم یو پاسورډ تر کوم اے بی سی اٹ یو دادرې اے بی سی ڈی اٹ یو دادرې په دواړو کې مولیکو کتل غواړي خپل پاسورډ دا پاسورډ دی هغه نو رسته کنفرم باندې کلیک کوي نو تاسو پاسورډ هم چیر شو او د انډستری ټایپ هم بدل شو او اوس تاسو لاړ شئ تاسو چټ اکاؤنٹ به هم بدل شوی بالکل کول شي هر اکاؤنٹ تاسو غواړئ ایڈیٹ کولای شي ڈیلیٹ کولای شي صحیح ده په چارټ اف اکاؤنٹ کې کوم مشکل نشته نو په دې شکل باندې تاسو په کویک بوکس پروگرام کې خپل بزنس لپاره کمپنی فایل جوړولی شئ